وکړه ښه سړی دی خو دا ګناه ترې شوې ده نو ما ته سفارش وکړه چې معافي کړو دې ته سفارش بالاذن وایي دا جایز دی بس د زور سفارشونه الله سره نه چلېږي یعلم ما بین ایدیهم پوهېږي الله په هغې چې د خلکو مخې ته دي وما خلفهم هغه چې د خلکو نه شاته دي ولا یحیطونه به علما او ګیره نشي اچولی په دې باندې ولا یحیطونه ګیره نشي اچولی به په دې باندې په اعتبار د علم سره وعنت الوجوه تابع بشي مخونه للحي القیوم د هغه همیشه ژوندي ذات او مدبر د مخلوق وقد خاب من حمل ظلما یقینا نامراد دی هغه څوک چې بار کی په دې ورځ باندې ظلم لره ومن یعمل من الصالحات ومؤمن څوک چې عمل کوي د نیکو دی ایماندار لکه عمل صالح هله کار کوي چې ایمانی فلا یخافو ظلما نه به یریږي ډېر زیاتي نه او ولا حزما نه د کمي نه حزم ظلم دی ته وایي چې هر سر چا نه والي او حزم دی ته وایي چې بعضې ترې والي او بعضې پرېږدي نو کمې معنا یې ده وکذلک انزلناه قرآنا عربیا دقسې نازل کړی موږ دې قرآن را په ژبه عربۍ سره وصرفنا فيه من الوعید بار بار بیانو موږ په دې کې ډانټنې او زورنې نه لعلهم یتقون دې لپاره چې دا خلکو یریږي د الله نه او یحدثو لهم ذکرا یا پیدا کی دا دې خلکو لپاره څه پړو نصیحت فتعال الله الملك الحق پس پورته دی الله چې بادشاہ دی پر اشتیا باندې ولا تعجل بالقرآن تلوار مکو په قرآن باندې من قبل یقضى الیک وحیه پخوا راګې نه چې پوره شي تا ته وحی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام با جبریل چې به لګیاو نو پیغمبر خوا مور سره په منډه منډه لګیاو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله ویلي چې پیغمبره تلوار بنه کې په قرآن باندې پخوا راګې نه چې تا ته وحی پوره شي او دا سوایا وقل ربی زدنی علما ربا زما اے زما ربا زیاد کی ماتا علم زما ولقد عهدنا الى آدم یقینا وعده کړی وه موږ آدم سره من قبل مخکې دینا په نسیا د هغه حکم تیر شوی او د هغه نه ولم نجد له عزما نو موندلې دله موږ پختګي وإذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم هغه وخت یاد کوي چې ویل موږ فرشتو ته سجده وکړئ آدم علیه السلام ته فسجدوا الا ابلیس ابا مگر ابلیس انکار وکړو فقلنا موږ ویل یا آدمو ان هذا عدو لک یقینا دا ابلیس ستا دشمن دی ولزوجک او ستا د ښځې دشمن دی فلا یخرجنکما من الجنة فتشقا او دې نه باسي دوه تاسو دواړو له جنت نه فتشقا فتتعبو ته به ستړی شي ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى یقینا ای آدم ستا لپاره په جنت کې دا چې ته پکې نه وږی کېږي ولا تعرى او ته به نه بربنډېږي وانک لا تظمأ فيها وانک لا تظمأ فيها او یقینا ته به نه تږی کېږي په دې کې ولا تضحى او نه به تا ته ګرمي د نور رسیږي ووسوس الیهم الشیطان وسوسه واچوله عادت شیطان د آدم علیه السلام ته قال یا آدم و آدم هل ادلک علی شجرة الخلد زه ښوونه کوم تا ته په یو ونه د همیشګیرت باندې که دا ونه دې وخوړه جنت کې به همیشه پاتې شي و ملک لا یبلا او تا ته نه ښیم یو ونه که دې وخوړله نو باچهي به ستاسې داسې لا یبلا چې نه به زړېږي ستا باچهي به نه ختمېږي پنځه پنځه کاله بس ستا به د عمر دپاره بیا ته باچهی په جنت فاکلا منها وخوړه آدم علیه السلام او حوا به د دغې ونې نه په بدت لهما سواتهما په ډاګه شو دواړو د شرمګاونو دواړو وطفقا شروع شو دواړه یخصفان علیهما من ورق الجنه پورې کولې په ځانونو پسې د پاڼو د جنت نه وعصى آدم ربه په غوا او نه مانا ګونه نافرماني وکړه آدم علیه السلام د خپل رب په غوا نو مانا درست لارې خطا کړله یعنی درست لارې خطا کړه معنا دا ده چې د الله حکم شیطان په وسوسه باندې نه مات شو ثم اجتباه ربه بیا خو دغه ده بیا غوره که الله د لره غوره که دله پروردګار ده په تا باندې قبول ته ویې وکړو هدا او درسته لارې ورته وښوده قال اهبطا منها جمیعا الله ورته کوشئ دواړه د دې نه ابلیس ته وایي او آدم علیه السلام ته وایي بعضکم لبعض عدو بعضې به ستاسو پاره بعض په دشمناني فاما یاتینکم مني هدی که درشي تاسو ته زما طرفه هدایت
ومن تبع هدایا څوک چې تابع شو زما د درستې لارې فلا یضل ولا یشقا نه به ګمراه کېږي او نه به بدبخته کېږي ومن اعرض عن ذکري څوک چې مخ واړوي زما د یاداشت نه یعنې د قرآن نه دلته د ذکر نه مراد قرآن دی فإن له معیشة ضنکا یقینا د لپاره به ژوند دي تنګ تروش ونحشره یوم القیامة اعما او راپورته به کوو د لا موږ په ورځ د قیامت باندې ړوند قال دی به وایي رب لم حشرتني اعما ای زما ربه زه تا ولې را ژوندی که ما لره ړوند وقد كنت بصیرا زه په دنیا کې زما غټې غټې سترګې وي قال الله به ورته وایي کذلک اتتک آیاتنا دقسې راغلي تا ته زموږ آیاتونه فنسیتها دا آیاتونه تا هیر کړه وکذلک الیوم تنسا دقسې به هیر کړی شي وکذلک نجزي من اسرفا دقسې بدله ورکوو موږ چا ته چې زیاتې کوي ولم یؤمن بآیات ربی او ایمان نه راوړي په آیاتونو د خپل رب باندې والعذاب الآخرة اشد وابقا او خامخ عذاب د آخرت ډېر سخت دی وابقا او ډېر باقي پاتې کېدونکی دی نه ختمېدونکی دی دا د مولانا شبیر احمد عثماني پر فواید کې دا خبره لیکلې ده چې څوک مخ واړوي زموږ د قرآن نه نو د هغه دپاره به ژوند دي تنګ تروش نو هغه وایي پر امریکو پر یورپونو کې داسې لوی لوی سرمایهدار شته چې هغې سره خپل مال حساب کتاب معلوم نه دی چې ما څونه مال او څونه اساسي دي خو په شواروس کې هغې ته 3 غنټې خوب هم نه ورځي نو هغې بیانونه ورکوي چې که داسې یو طبیب او ډاکټر پیدا شي چې په 24 غنټو کې موږ ته 3 غنټې خوب هم راشي موږ به له د خپل مال یو لویه حصه هغه ډاکټر ته ورکړو تاسو پرې پوه شئ چې یو سړي ته خپل مال د سرو د سپینو حساب کتاب نه معلوم خو په 24 غنټې کې ورته 3 غنټې خوب هم نه راځي نو په داسې مال او دولت په څه وکړي پوهېږئ او که نه څنګه یو سړي ویلي نہ مال سے نہ دولت سے نہ کور نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہو سکتی ہاں سنگا ہاں ہوتی ہے اور اللہ کے یاد کرنے سے ماجتا سپے خلو وزوي پر راحت پس کې د الله په یادولو کې په ډېرو مالونو او دولتونو کې وایي څومره چې مال ډېري نو دومره به حالت د ټولو نه زیات خرابي یو خو مال سړی بدماش کوي په ګناهونو باندې ورکساوي او مال په سړي کې یو نشه پیدا کوي بیا د الله او د رسول خبرې مرتس پکې ښکاري قال رب دا ما ویل هغه ځای پورې اپلم یهد لهم آینه د بیان شوي دي خلکو ته دا خبره نه واضحه شوي الم یهدي الم یبین لهم آینه د بیان شوي دوی ته کما هلکنا قبلهم من القرون څومره هلاک کړي دي موږ مخکې د دې موجوده کفارو نه اوسېدونکو د زمانو نه یمشون فی مساکنهم چې د موجوده کافران ځي په آبادو داګۍ کې ان فی ذلک لآیة لأولی النهی یقینا په دې مذکور کې لوی لوی نښې دپاره د خاوندانو د خالص عقلونو ولولا کلمة سبقت که نه وی خبره وړاندې شوې من ربک د پروردګار ستانه لکان لزاما نو وی به د عذاب پورې نښتی و اجل مسمى او نه وی نیټه مقرره نو دا که چېرته دا کریمه د پروردګار ستانه وړاندې شوې نه وی نو لکان لزاما وی به د عذاب پورې نښتی او دارنګې دغه و اجل مسمى دارنګې هغه نیټه معلومه دا به په دوی پسې را رسېدلې وه فاصبر علی ما یقولون پس صبر کوه ولولا کلمة سبقت من ربک لکان لزاما
واجل مسمى دا اجل مسمى که د هغې سره کلمتون سره شي معنا بدل شي ولولا کلمتون سبقت من ربک واجل مسمى نو لکان لزاما وی به د عذاب پورې پورې نښتی او دا به ما دې مخ د ځمکې نه لرې کړي فاصبر على ما یقولون صبر کوه په هغې چې دا خلک وایي ستا خلاف د شریعت خلاف وسبح بحمد ربک پاکي بیانوه په وسوسېږه د سنا د خپل رب سره قبل طلوع الشمس پخوا د راختو د نور نه وقبل غروبها او مخکې د پرېوتلو د نور نه ومن آناء الليل او دارنګې ومن آناء الليل او دارنګې د هغه حصو د شپې نه یاد او فسبح پاکي بیانوه د الله مونځ کوه و اطراف النهار او په طرفونو د ورځ کې ملا یاد او مونځونه کوه لعلک ترضا کېدی شي چې ته راضي شي د الله نه ولا تمدن عینیک موږ د وخت خپلو سترګو رله الی ما متعنا به ازواجا منهم هغه مالونو او دولتونو ته چې پیدا ورکړې موږ په هغې باندې مختلفو ډلو ته د دې مسلمان د دې خلکو نه زهرت الحیات دنیا دا ښایست او ډول د ژوند د دنیا دی لنفتنهم فيه چې اوزمایو موږ دې لره په دې کې وارزق ربک خیر و ابقا او روزي پروردگار ستا خیر ډېر غوره دا وابقا او ډېره باقي پاتې کېدونکې ده وامر اهلک بالصلاة واصطبر علیها وامر اهلک حکم کوه خپل اهل ته بالصلاة په مانځه باندې واصطبر علیها او صبر کوه په دې باندې لا نسألک رزقا موږ نه غواړو ستا نه روزی الله وایي زه ستا نه مطالبه د روزۍ نه کوم چې ته ما له روزي راکه تا ته ما عبادت حواله کړی دی نحن نرزقک موږ تاله روزي درکوو والعاقبة للتقوی اخر انجام د کامیابۍ دپاره د تقوا او د پرهیزګارۍ دی وقالو وایي لولا یاتینا بآیات من ربه ولې نه راځي موږ ته لولا یاتینا ولې نه راځي موږ ته ولې راتله نه کوي موږ ته بآیات من ربه په یو معجزه باندې د جانب د رب نه کومه چې موږ غواړو ته ورته ووایه اولم تاتیهم بینت ما فی الصحف الاولی ولندې راغلي دي ته هغه نښې چې موجودې دي په صحیفو په مخکنو کې ولو انا اهلکناهم بعذاب من قبله که چېرته موږ هلاکولی دې خلکو لره په یو عذاب باندې مخکې د راتلو مخکې د دې نه نو لقالو دي به ویلې وې چې لولا ربنا لولا ارسلت الینا رسولا الله تا موږ ته پیغمبر ولې نه رالیږه فنتبع آیاتک موږ ته بشي سره آیاتونو من قبل ان نذل ونخزا پخوا د هغې نه چې ذلیل شو موږ ونخزا او شرمنده شو موږ قلت ورته ووایه کل متربصون فتربصو هر یو ستاسو نه انتظار کوونکی دی فتربصو بس انتظار کوئ فستعلمون من اصحاب الصراط السویه و تاسو به پوه شئ چې څوک دي خاوندان د لارې درستې ومن اهتدا او څوک دي په درسته لار باندې سوره انبیا مکیتون سوره انبیا شروع کوو دا هم مکی دی درې اهمه غټې غټې او لوی لوی دغه چې دي دا نښې هغه عمده دي څه ټیم دی 11:30 دي ها 10 منټه به کوو زیاته نښه د جمعې ورځ ده یا سبق وروسته ویسته نه نښه پکې پرته او ډېره اهمه دغه دی د خلکو منزل څوک ګوري سورة الانبیاء مکیة سورة انبیاء دا هم مکی دی سورة انبیاء ځکه وایي چې په کثرت سره د انبیاءو ذکر په دې صورت کې راغلی دی او د انبیاء علیهم السلام ناشنا واقعات دي په دې کې او مکی دی د هجرت رسول الله نه مخکې دی ځکه چې نبی علیه السلام ته انتهایی تکلیف و نو نبی علیه السلام زړه مبارک ته ټکور الله ورکوي او صبر ولا ورکوي تسلي ولا ورکوي نو د خپل وروڼو پیغمبرانو واقعات ورته مخې ته ذکر کوي او دې وجې نه د دې صورت عمدقه موضوع ده کومه چې د مکي صورتونو ده توحید د الله تعالی رسالت او دارنګې چې کوم دی اثبات د آخرت دا دریم اهم موضوعات دي بسم الله الرحمن الرحیم اقترب للناس حسابهم نږدې شوی دی خلکو ته حساب کتاب د دوی یعنې قیامت را نږدې دی وهم فی غفلة معرضون او دي دا خلک په ناخبرۍ کې اعراض کوونکي مرګ یې په سر باندې ولاړ دی قیامت یې ورته رانږدې دی او خلک د ځانه خبر نه دي یو سړی وایي که نه الناس فی غفلاتهم
وروح المنیت تطحنو وی الناس فی غفلاتهم خلق په خپلو غفلتونو کې دي او جرند د مرګ دلای د جرند د مرګ جرند ورته لګېدل هغې دلای وروح المنیت تطحن او هغه جرند د مرګ وړه کوي دوی لره ما یاتیهم من ذکر من ربهم نراځي دوی ته یو یاداشت جانب د رب دوی نه محدثن چې تازه وي په نزول کې نور قرآن قدیم دی ټول ښه او وحی قدیمه ده نو محدثن په نزول الا استمعوه مگر اوري دی لرا وهم يلعبون دوی لوبې کوونکي وي لاهیة قلوبهم غافل دي زړونه دوی واسر النجوا پټکي دوی جرګې را الذين ظلموا کسان چې ظالمان دي او وی هل هذا الا بشر مثلكم نه دا محمد مگر تاسو غوندې انسان دی او بتاتون سحر راځي تاسو جادو تا وانتم تبصرون او حال دا تاسو خینی قال ربي قل ربي دوال ویل شي قال ربي ویلی رب وای رب زما یا اوایا رب زما يعلم القول پویږي په وینا باندې پاسمانو نظم کو کی وو سميع عليم دا الله اوریدون کې هر څه په اړه پني تون دارچا بل قالوا اضغاث احلام بلکې وای دوی دا پرانګه پراګنده خوبونه دي دا پیغمبر چې سوی دا پراګنده خوبونه دي خېټه خراب شي خوبین نو ما ته دا خبرو شو بل ابتراه د سندا بلکې دا اصل لګور پسې مخ کی شو بلکې رضانه سازي کړي دا خبره بل هو شاعر دام پرې دا بلکې دا شاعر دی دا وای دا چی دا باطل پرست دا په یو خبره ټیک نه کله یو خبره کوي کله بل خبره کوي نو کله وای دا اصغاث احلام دي بیا وینا دا رضانه ساز کړي بیا وینا دا شاعر دی فلیاتنا بآیه راتلی موږ ته په معجزه باندې کما ورسل الاولون څنګه مخکنی پیغمبران لګل شي هغه چاوخه پیش کړی دا او چا امسا پیش کړی دا د دې دا موږ ته پیش کړي ما امنت قبلهم من قرن الله فرمایي ایمان نه راوړې مخکې دوی نه یو کلی والا اهلکناها چې موږ راګي د هلاکولو فیصله کړې وه او په هم یؤمنون ادا مکې والا به ایمان راوړي وما ارسلنا قبلک الا رجالا منګه نه دي لګلي مخکې ستانه مګر سړي نوحي الیهم چې وحی به کوله موږ هغې ته نوحي الیهم موږ به هغې ته وحی کوله فاسألوا اهل الذکر تپوسو کا کتا آسمانی کتابونو والا نه ان کنتم لا تعلمون که تاسو په خپله نه پوهېږئ وما جعلناهم جسدا لا یاکلون الطعام نه دي ګرځولي موږ پیغمبران له جثې چې نه به خوړ خوراک وما كانوا خالدین او نو دي ګرځولي موږ پیغمبران لا چې دوی په دنیا کې همیشه ژوندي وي نه دا ثم صدقناهم الوعد بیا رښتینې کړه موږ دوی سره وعدې لره نو په انجیناهما پس خلاص وکړه موږ دوی لره ومن نشاء او هغه چې زموږ خوښه شوه واهلکنا المسرفین او هلاک کړه موږ زیاتي کوونکو لره لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم یقینا نازل کړی موږ تاسو یو کتاب قرآن فیه ذکرکم فیه عزتکم په دې کتاب کې ستاسو عزت دی افلا تاکلون آیا دومرم دا عقل نه کار نه علی وکم قسمنا من قریة ډېر هلاک کړي دي موږ ډېر هلاک کړي موږ کلووالو نه کانت ظالمتن چې دا کلیواله به ظالمان وانشأنا بعدها قوما آخرین او پیدا به که موږ رسل دینا یو قوم بل د دوی په ځای فلما حسوا باسنا کله به چې دوی معلوم کو عذاب زموږ اذا هم منها یرکضون ناڅاپه دوی دي کلي نه به سوار شو او منډې بیا والې رکه زه ته وایي چې سړی په سورلۍ باندې سور شي او په لته باندې دا خېټه وله وهي او تیزوي لا ته نو ورته به ویلی شو پرشتو لا ترکضو مزغلوئ خپلو سوارو لره ورجعوا واپس شئ الی ما اترفتم فی هغه مالونه او دولتونو ته چې تاسو ته پکې سهولت درکړی شوی و ومساکنکم واپس شئ خپلو کورونو ته لعلکم تسألون کېدای شي تاسو نه به تپوس کېدای شي دی چې هلکه جي څه کار دی نن او نن څه د پاخه کوو او نن تاسو ته څه شی پیش کوو تاسو ته به نوکران تپوس کوي کوم خوا منډې وایي
قالو دی بویل یا ویلنا هلاکتا زمنگا انا كنا ظالمین یقین منگا زیادتی کون کیو وما زالت تلک دعواهم ہمیشہ بوا داور دوی حتی جعلناهم حسیدا خامدین حتی چو بگردو دی لمنگا لوشبی خامدین بڑا خمود دنوا دا اور وجل تولی کی ندیب ہم یخشو بس وما خلقنا السماء والارض ونی پیار کریں اسمان نوزم کے وما بینهما دوار کی لاعبین لوبی کون کی لو اردنا که زمانگا خواشوه ان نتخذ لهوان چی اونیسو منگ زان دپار اخفل خواهشا یعنی بی بی زان دپار اونیسو نو لتخذناو باللدنا نولی وی منگ رخفل طرفنا ان کننا پائلین کوئے منگا دیل کون کی بل نقضو بالحق بلکی اولو منگا ہمیشہ پا حق بانے اولو منگا راچو منگا حق لرپ باطل فیدمغوهونو دا حق لگی دا باطل دماغ رو باسی سر ولمات کی فیضا هو زاہق ناسا پدا باطل روان شی و ختم شی ولکم الویل مما تصفون ساوز پارا حلاکت اگنا چتا سی بیانول ولہو من فی السماوات والارض خالص اللہ رپار دیا گا چپا اسوانونو پزمکو کری ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته سوک چی پنیز دا اللہ دی زان غٹ نگنی دا عبادت اللہ نا ولا يستسخرون او نستڑی کیگی یسبحون اللیل والنهار لا یبترون باقی بیان دا اللہ دش پی او رضی لا یبترون نسستیگی پدے کے ام اتخذو آلہتا من الارض کننی ولیدی دوی دزمک نزان لخدایان هم ینشرون اغب دوی دوبارہ راپور تکول کئی لو کان فیہما آلہتن کوئے اسمان نزمکو کی خدایان نورا الا اللہ سوا دا اللہ نا لپسرتا دا نظام دزمکی یو دا اسمان بدرہم برشم ہرشوے وے و سبحان اللہ رب العرش عما یسفون پاکی دا اللہ لرا چی رب دا عرش دے عما یسفون دا گنا چی دی بیانی لا یسألو عما یفعلو لا یسألو تپوسش کے دے اللہ نا دا اگی چی دوی سکی وهم یسألون او دین بتپوس کی دیشی ام اتخذو من دونی آلہتنا اینی ولی دی دوی سوا دا اللہ نزان لکار سازان قلت ورتوائے ہاتو برحانکم راوڑی خپل حجت کلک خپل حجت پیش کئی هذا ذکر من معی دا ذکر دے زما و ذکر من قبلی او ذکر دا گرے چھ زمان مخی تیر شوی دی بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر خلق دی لا یعلمون نپوئی گی الحق پمنا لا یعلمون الحق اکثر اہل حق نپی جنی وهم معرضون دی مخڑون کی حقنا وما ارسلنا من قبلک من رسول ندے لگلے منگا مخستان ہے پیغمبر الا نوحی لئی مگر وحی کڑے منگا آگتا چی انہو لا الہ الا انا نشتد معبود سوا زمانا فعبدونی زما بندگیو کئی وقالو وائدی اتخذ الرحمن ولدا نیولے مہربان بادشاہ زان دپار بچے سبحانہو پاک دے اللہ دے بچونا بل عباد مکرمون بلکہ دیدہ پرشتے بندگان عزت من لا يسبقونہو بالقول نوڑان دی کی گیدہ اللہ نپوینا کے وهم بامرہ یعملون او دیدہ پا حکم دا اللہ بانی عمل کون کی یعلم ما بین ایدیہم ہوئی اللہ پاکی چی دے خلق مخت دی وما خلقہم اگا چی دوی شاعت دی ولا یشفعون الا لمن ارتضوا او سپارش نشی کولے مگر اگا سوکو الا لمن مگر داگا چار پارا ارتضا چی داگینا اللہ راضی وی وهم من خشیته مشفقون او دی دوی دے یرد اللہ نا یریدون کی ومن یقل منهما چاچی اویلی دی دوینا دینا چی انی الہن ز اللہ ما من دونی سوا دا اللہ نے زان لقل خدای دعوی کا وذالک نجزیہ جہنم و دا بدلبور کو منگ دیلا جہنم کذالک نجز الظالمین تک سے بدلور کو منگا ظالمان تا اولم یر الذین کفروا اینا نینیا کسان چی کافران دی نگوری چی ان السماوات والارض کانتا رتقا او اسمانون اوزمکے رتقا یو چمگڑے تک کسی ہے دیتا رہا تک کوئی ماتا گوڑ بادی لاسو دارا تک تیرا تک کسی کانتا رتقا او دی او بل سرا لگی دلی پپتحنا ہما اس پر دل منگی دوار لرا دوار منگا اس پر دل دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسڑی تا پوسو کر وی اللہ وی چی ان السماوات والارض کانتا رتقا فپتحناہما دیسے تفسیر اگر دغا عبداللہ لورش او بیا ماتا ہوا ہے چی آگے سے ترجمہ ہو
عبدالعزیز عباس ورته یاد سړی لاړ د عبدالعزیز عباس تپوس کوي عبدالعزیز عباس ورته وایي و اسمانونه ځمکه کانتا رتقه بند وي داسې بند په فتقناها موږ کولاو کړه یعنې معنا دا ده چې د اسمان نه بارانونه شروع شو او ځمکه هم کولاو کړه د هغې نه شینکیره شروع شو دا یې معنا چې راغی ویل څه ویل ده ویل ما به مخکې ویلې چې دا عبدالله ډېر زړورتوب کوي په ترجمه د قرآن خو ما ته اوس پته ولګېده چې دله الله ډېر لوی علم د قرآن ورکړی حدیث کوي وجعلنا من الماء كل شيء حيا او ګرځولې دې د اوبو نه هر یو څیز لره هر یو څیز له موږ ژوند دی افلا یؤمنون آیا پس دوی ایمان نه راوړي وجعلنا فی الارض رواسیا اچولي دي موږ پر ځمکه کله کله غرونه ان تمید بهم کراهه ان تمید بهم د وجر بد غړون لا چې په دې حرکت غیر طبيعي کی وجعلنا فيها فجاجا سبلا او ګرځولي موږ پر ځمکه کې لارې کولاو لعلهم يهتدون دې لپاره چې دوی سم لار ومومي وجعلنا السماء سقفا محفوظا او ګرځولي موږ اسمان لره یو چته محفوظ چې په دې را پریوزي نه وهم عن آیاتها معرضون او دې دا خلک لا نه خو د دې نه مخړونکي وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر الله غزات چې پیدا کړي شپې لرا او ورځې لرا او نور او سپوږمۍ لرا کلن فی فلک یسبحون هر یو د دې نه په خپل محور کې یسبحون لامبو وهي نور په خپل محور سپوږمۍ په خپل محور نهار په خپل محور لیل په خپل محور کې تابع وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد لری ګرځولې موږ د یو انسان دپاره مخکستانه مشګرته کافرانو به دا ویلي دکه یو سړی دی انتظار کوئ چې دا مړ شي کیسه به خلاصه شي اپا امتا که مړ شي ته پیغمبره وهم الخالدون نو دوی وایي په دنیا کې همیشه پاتې شي ابو جهل دی کل نفس ذائقة الموت هر نفس سکون کې د مرګ دی ونبلوکم بالشر والخیر فتنه موږ ازمایو تاسو لره په ښه حالت او بد حالت باندې فتنة ازروح امتحان والینا ترجعون خالص موږ ته بس تاسو ټول واپس کیږي وإذا رآك الذين كفروا کله چې ویني تعالی کسان چې کافران دي یتخذونک الا هزوا ننیسي تعالی مگر په ټوکو سره او وایي چې هذا الذي يذكر آلهتكم دا هغه سړی دی چې ستاسو خدایان په بده یادوي وهم بذکر الرحمن او حال دا چې دا بېایمانان مشرکان په ذکر د رحمان باندې هم کافرون دوی انکاریان دي دوی موږ رحمان نه پیژنو یو رحمان دی امامي پیژنو بل موږ نه پیژنو خلق الانسان من عجل پیدا شوی انسان د تلوار نه سأریکم آیاتی زرد جو بخیم تاسو ته آیاتونه د قدرت فلا تستعجلون تلوار مکوي ويقولون متى هذا الوعد وای کله پیدا وعده ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی پدې کې لو يعلم الذين كفروا په پوه شي کسان چې کافران دي حين لا يكفون عن وجوههم النار چې نه به شي بندولی د خپل مخونو نه اور ولا عن ظهورهم او نه د خپلو شاګانو نه اور ولا هم ینصرون او نه به دوی بیا امداد وشي بل تأتیهم بغتة بلکې راځي بری تر عذاب ناڅاپه فتبهتهم پس حیران به کي دوی لره ولا یستطیعون ردها طاقت به لري د واپس کولو د عذاب ولا هم ینظرون نه به دوی ته مهلت ورکړی کېږي ولقد استهزئ برسل من قبلک دا تسلي د پیغمبر خدا ته یقینا ټوکې شوي په ګڼو پیغمبرانو پسې مخکستانه فحاق بالذین سخروا منهما پس لازم شوی په کسانو پسې چې ټوکې کولی به په دوی پسې څه پس به لازم شوی دی ما کانوا به یستهزئون عذاب داږي چې دوی په هغې پورې ټوکې کوونکي قل من یکلؤکم باللیل والنهار من الرحمن وایه څوک حفاظت کوي ستاسو د شپې او د ورځې د مهربان بادشاه نه قل بل هم عن ذکر ربهم معرضون دا خبره پرېږده دي د یاداشت خپل رب نه مخړونکي ام لهم آلهة تمنعهم من دوننا که نه دوی دپاره خدایان دي چې منع کوي دوی لره دې خوا ته زمونږ نه موږ ته نه راپرېږدي لا یستطیعون نصر انفسهم طاقت نه لري د ځان د امداد ولا هم منا یسحبون او نه د دوی مارګرتیا کېدی شي د جانبه زمونږ نه بل متاعت هؤلاء بلکې موږ پیدا ورکړی دی کسانو لره وآباءهم او پلاران د دوی لره حتی طال علیهم العمر حتی چې اوږد شو په دوی باندې عمر
افلا يرون انا ناتي الارض ننقصها ای نګوري دا خلک چې راځو منګه ځمکې ته ننقصها من اطرافها کموو منګه د دې اطراف د ځمکې نه اپهم الغالبون ای دا کافران به زورور کیږي دوی دې ته نه ګوري چې اسلامي فوج لګیا دی او د کفارو د ځمکو نه ځمکې رانیسي او په اسلامي حکومت او د اسلامي حکومت په اختیاراتو کې ورکوي دې ته نه ګوري دا یې معنا ده ما یو بله معنا هم کړ رب د دوی نه لیقولن نو خامخا دوی وایي یا ویلنا افسوس دی موږ لا انا کنا ظالمین یقینا یو موږ زیاتي کوونکي دا هغه آخري باب چې امام بخاري ښی دی ونزع الموازین القسط لیوم القیامه فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل آتينا بها وكفى بنا حاسبين دا آیات ونزع الموازین القسط کې بدو منګه تلې د انصاف لیوم القیامه د پاره د حساب کتاب د ورځې د قیامت په ظلم نشي کېدی یو نفس سره د سا وإن كان مثقال حبة اگر کې په اندازه یو دانې باندې من خردلین دوری آتینا بها رابول منگا د مخلا وکفا بنا حاسبین کافی منگا حساب کوونکی ولقد آتینا موسی و هارون الفرقان یقینا ورکړو منگا موسی او هارون ته فرقان یو دلیل ورکړیو چې د حق او د باطل په منځ کې وته پرې راوستا وضیاء نورنا و ذکر پندو د پاره متقینو چې تورات شریفو الذين يخشون ربهم بالغيب کسان چې ریږي د خپل رب نه په پناه سره وهم من الساعات مشفقون او دوی د قیامت نه دوی یریدونکي وهذا ذکر مبارک او دا قرآن یو ذکر مبارک د خیر او برکت ډک دی انزلناه من نازل کړی دی در پیغمبره اپ انتم له منکرون آیات سور دینا انکار کوي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل یقینا ورکړو موږ ابراهیم ته پوهه ده من قبل مخکر دینا وکنا به عالمین او په دبانې موږ پوهه اس قال لابيه وقومه او شبل خپل پلار او خپل قوم ته ما هذه التماثيل التي سری بوتان دا هغه انتم لها کیفون چې تاسو هغه لپاره چې لکه شان یې قالوا وجدنا اباءنا لها عابدين دوی ورته ویلي مندلی موږ خپل پلارانو چې خالص دې لپاره بندگی کوله قال لقد كنتم انتم واباؤكم ویلی حضرت ابراهیم په غزراخ کا لقد كنتم انتم یقینا تاسو واباؤكم تاسو پلارانو په ضلال مبین دو په خطا ښکار کی قالوا وجئتنا بالحق دی ورته وای اے ابراهیم تار اتلکلی موږ ته پرشتیا خبر رشتیا کې کا ام انت من اللاعبین او کنه ته ټوکې کوي لوبې کوي قال بل ربك غيرنا بل ربكم رب السماوات والارض دا سندا بلکې رب تاسو رب د اسمانو نظمکو دی الذي فطرهن غزا چې نظم کې اسمانونه پیدا کړی دي وانا على ذلكم من الشاهدين او زه په دې زه تاسو وایم انا على ذلكم زه تاسو وایم دا په دې باندې من الشاهدين د گواهانو نیم وتالله لا كيدن اصنامكم ویلی بی ابراهیم زماره قسمی په الله چې چل بکم ستاسو بوتانو سره بعد ان تولوا مدبرین پس هغې نه چې واوړئ تاسو شا کوونکي فجعلناهم جزازا وګرځول ابراهیم دوی لره ټوټې ټوټې الا کبیرا لهما مگر هغه مشر بوتې پرېښوده لعلهم کېدی شي دا مشرکان الیه یرجعون دې بوت ته راشي او ده نه تپوس وکړي چې دا واړه بوتان چا مات کړل قالوا من فعل هذا بآلهتنا چا کړی دا کار زمونږ په خدایانو باندې انه لمن الظالمین دا ډېر لوی ظالم دی ګوره زمونږ خدایانې لټ کوپړی کړي دي قالوا سمعنا فتى وویلې نورو کسانو موږ اورېدلي یو ځوان نه یذکرهم چې دوی عیب بیا بیانو داسې وایي چې دا هېڅ نشي کولی یقال له ابراهیم هغه ته ابراهیم وایي خلکه قالوا فاتوا به ویلې دوی راتلو کوي په دغه ابراهیم باندې علی اعین الناس مخې د خلکو ته راولئ لعلهم يشهدون کېدای شي څوک پې ګویي وکړي دا د مات کړي قالوا انت فعلت هذا بآلهتنا ابراهیم ویلې دوی آیا تا کړی دا کار ابراهیم زموږ په خدایانو قال بل کبیرهم هغه نه کړی چا به کړی فعله من فعله کبیرهم هذا فاسألوه مشر دا دی تپوس ته وکړي چې دا چا کړي دي ان کانوا ینطقون که دوی خبرې کوي فرجعوا الی انفسهم واپس شو مشرکان خپل ځانونو ته دا سرونه ښکته کړل
خبرې نه کوي فقالو انکم انتم الظالمون ویل ځان سره یقینا موږ ظالمان یو دا ټول رانه زمونږ دی دلته ورته شیطان راغی خدای دې غر که ته کله ظالم یې د خپل پلار او نیکه لار دې راټینګه کړې او ته ظالم یې ثم نکسو علی رؤوسهما بیا نکسو معنا راښکته کړه خپل سرونه نکس نکسو علی رؤوسهم داسې راښکته شو په خپل سرونو او ویل لقد علمت ما هؤلاء ينطقون ته ښه پوهېږې چې دوی خبرې نه کوي قال افتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم آیا تاسو بندګي کوئ دا چا سوا د الله نه چې تاسو له پیدا نشي درکولی د څه ولا یضرکم او نه تاسو ضرر د پکولی شي اوفل لکما هلاکت دي ستاسو د دواړو دپاره ولما تعبدون من دون الله داګې بوتانو دپاره چې تاسو عبادت کوئ سوا د الله نه فلا تاکلون دومره هم تاسو د عقل نه کار نه الی قالوا حرقوه وانصروا آلهتکم قالوا حرقوه ویل ورته دي وسېځئ د لره وانصروا آلهتکم امداد وکړئ د خپلو خدایانو ان کنتم فاعلین که تاسو څه کار کوونکي قلنا یا نار کوني بردا سلام علی ابراهیم ویلې موږ شاع اورا یخ او د سلامتیا په ابراهیم دونه یخ هم نه شي چې د یخوالي د وجې نه ورته ضرر ورکړي ګورئ وارادو به کیدا او اراده وکړه په د ابراهیم علیه السلام باندې د چل فجعلناهم الاخسرین وګرځول الله وی دوی لره موږ د تاوانیانو نه ونجیناه خلاص که موږ ابراهیم لره د اور نه ولوطا او لوط لره الی الارض التي ځمکې هغې ته بارکنا فیها للعالمین چې خیر او برکت اچولې موږ پای کې دپاره د مخلوقاتو چې هغه شام ځمکه ده وهبنا له اسحاق و یعقوب او بخل موږ ته اسحاق او یعقوب نو سه ناپله معنا زیاتی یعنی نو سه وکلا جعلنا صالحین او ګرځولي ور یو د دې نه موږ نیکان صالحین وجعلناهم ائمه یهدون ګرځولي دوی لره موږ امامان یهدون بامرنا خونه به کوله په حکم زمونږه واوحینا الیهم فعل الخیرات او وحی کړی و موږ دوی ته د کار د نیکو و اقام الصلات د کولو د مانځو و ایتاء الزکات د ورکولو زکات وکانو لنا عابدین او دوی زمونږ لپاره عبادت کوونکي ولوطا آتیناه حکما وعلما او لوط علیه السلام ورکړی و ته موږ قوت د فیصلو وعلم او علم د وحی ورکړی ونجیناه من القريه التي خلاص کړو موږ دله د کلیا کې نه کانت تعامل الخبائث چودو عمل به کو د پلیتای انهم كانوا قوم سوء فاسقين یقینا وو دا یو قوم نافرمان وادخلناهم في رحمتنا او دنک دلر موږ په خپل مهرباني کې انه من الصالحين یقینا او د نیکانو ولوطا اذ نادى ونوحا اذ نادى من قبل او نوح علیہ السلام کله چې چغه کړه مخکې د دینه الا ظالم قوم نه ما خلاص فاستجبنا له پس قبول کو موږ د لپاره فنجیناه واهله من الكرب العظیم پس خلاص کو موږ دلرا او کورنۍ دلرا داغي مصیبت لوینا ونصرناهم من القوم الذين كذبوا بآياتنا او امداد کو موږ دا قوم هغینا چې نسبت درو کوي اتونو موږ ته انهم كانوا قوم سوء او دا یو قوم ناکارا فاغرقناهم اجمعين پس غرق کړه موږ دی لره ټول وداود وسليمان او داود او سليمان عليه السلام دواړه از يحكمان په الحرث کله چې دواړو فیصله کولا په یو فصل کې اذن پشت فيه غنم القوم کله چې سره د لوي په دې کې ګړې دی یو قوم وكنا لحكمهم شاهدين او موږ د فیصلې لپاره حاضر دا چل شوی چې د یو کور ګړې وي د بل کور په باغ باندې ورغلی چرته د انګورو باغو پاګې باندې ورغلی وي هغې د شپې خوړلی نو دا د ورځې دا مسله ده چې که د ورځې ستا څاروي د چا فصل وخوړو نو د دې تاوان نشته خلک به مال پریدي ته به د خپل فصل حفاظت په خپله کې او د شپې مسله دا ده چې د شپې به د پټي مالک که ستا ګړو د هغه دغه وخوړله نو ته به بیا ګناهګار یې ځکه د شپې به پټې نشي ساتلی ته به د شپې خپلې ګړې ساتې نو دا ګړې ورغلې وي
او دغه باغ یې خوړلی و. ارال سلیمان داود علیه السلام له فیصلې له چې ننوتل داود علیه السلام وویلي چې به دا ګړې د دې دګې شوي او بس باغ خو ختم شوی او ګړې د باغ واله شو او دا بل سړی هسې پاتې شو. بره چې راووته بار حضرت سلیمان ناست دی. بابا جي علیه څه فیصله وکړه؟ ویل ته که څه فیصله وکړه؟ ویلې دې نه خو یو بله فیصله به ډېره مزېدار وي. هغې ویل ستا بابا جي دی نو بس ویل چې وشو نو ورل پلار ته یې ویل چې یاره بابا جي یو بله فیصله به ډېره بهتره وي. ویله څنګه؟ چې داسې وکړو چې دا ګړې د پټي والا ته حواله کړو او دا باغ چې کوم دی نو دې ګډو والا ته حواله کړو. دا ګړې والا به دغه باغ دیکبال شروع کړي، اوبه کوي به، ګوډی به، بس دا به بیا اکسي شي څنګه چې مخکې چې کله دا باغ خپل ځای ته ورسېده خپل مالک ته به ګړې پاتې شي او د باغ والا ته خپل باغ پاتې شي. نو الله وایي په فهم نهه سلیمان، د دې مسلې فهم موږ سلیمان ته ورکړو زوی ته. او د هغې وجه دا وه چې حضرت داود فیصله کړې وه او حضرت سلیمان صلح وکړه. دواړه د خدای فیصلې. وکلا آتینا حکما، هر یو له موږ ورکړی قوت د فیصلو و علم او پویا. وسخرنا مع داود الجبال، تابع کړي موږ د داود علیه السلام سره غرونه. یسبحنا، دی ثنا به ویلا دی غرونو. وطیر او مارغان هم موږ تابع کړي هغوی به هم ثنا ویلا. وکنا فاعلین، یو موږ کوونکي. دا چل به کوو چې سلیمان کله به داود علیه السلام روانېده او دغه به دغه دا په آسونو باندې به دغه دا زینونه لګېدل، نو په دې وخت کې به هغه دغه شروع کو زبور او دا 150 صورتونه په یو ساعت به ویو او د غرونو به مولا جواب ورکو چې هغه به لګیاو او دا مارغان به راتلل او کوزېدل او سرونه به ورته داسې کوله او هغې به مولا جواب ورکو. وعلمناه صنعة لبوس لکم، او تعلیم ورکړی موږ داود ته صنعة لبوس د سازېدلو د زغرو د سازولو چل ورته موږ ښودلی و. لتحسنکم چې وساتي تاسو له من بعثکم د جنګ ستاسو نه. فهل انتم شاکرون، تاسو یې قدردان د نعمتونو د الله که نه؟ دا داود علیه السلام به د شپې ووته پر خاریه کې به ګرځېده په تیاره کې. دا داود په تاسو کې څنګه سړی یره جي ښه سړی ښه سړی. یو ورځ الله فرشته راولېږله چې بیا خپل عادت مطابق دی لګیا دی کوڅو کې. داود څنګه هغه فرشتې ته داود څنګه سړی ښه سړی دی خو د بیت المال دی خوري بیت المال ښه اوس کور ته مونځ باندې شروع شو. خدایه ما ته داسې کار وښایې چې زه د بیت المال نه نه خورم او د خپل لاس نه خورم. نو الله تعالی ورته ویلي چې ته به راوسپنه چې رالې ستا په لاس کې به رسي پستېږي لکه خټه او ته به بیا د دې نه به زغرې سازئ، کونډې به سازئ او کونډې به یو بل کې سره راکې، د هغې نه به د جنګ کمیس سازېږي زغره او به خرڅئ او بیا سازولو او چل ورته الله ټول وښوده او بیا به یو حصه په بیت المال کې داخلوله او نور باندې بیا خپل بچي ساته. دا نو ځکه وایي وسلیمان ولسلیمان الریح، او تابع کړی سلیمان دپاره موږ هوا. دا باد الله د هغه تابع کړی و عاصفتن تیز چلیدونکې تجري بامري چلیده به په حکم د سلیمان الی الارض التي بارکنا فیها، هغه ځمکې د بیت المقدس ته چې موږ خیرونو برکتونه کې اچولي دي. وکنا بکل شیء عالمین، او وي موږ په هر یو څیز باندې پوهه. ومن الشیاطین، تابع کړي د لپاره موږ د شیطانانو نه من یغوصون له، چې غوپې به والي سلیمان علیه السلام لپاره په سمندر کې او لالونه او جواهرات پیرستل. ویعملون عملا دون ذلك، او کاو به دوی نور کارونه هما. وکنا لهم حافظین، او موږ د دې دپاره د دې دپاره حفاظت کوونکي. الله وایي دا به له موږ په حفاظت کې ساتل. و ایوب اذ نادى ربه، او یاد کوي ایوب هغه وخت کې چغه وکړه د خپل رب ته. 18 کاله بیمار دی، 18 کاله او سخت بیمار شوی دی. دا چې څوک چې چینجي شوي او پلای نه ټول دروغ و. پیغمبران به بیماریږي خو داسې حالت به پې نه راځي چې د خلکو نفرت پې راشي، چې د پیغمبر نه د خلکو نفرت راشي. سخت بیمار و نور څه کوي بس. نو اواز یې وکړه رب ته. دی یو ورځ داسې ناست دی په دې ځای باندې سړي روان دي چې سړي روان دي یاره وایي دا به ډېر سخت ګناهګار یي چې دونه موده دا بیمار پروت دی دې ځای کې.
چې سړی لاړ نو به دته الله ته سوال وکړي چې ما او تا ته سوال نه کوم. ښځې به ورته ویلي چې تاسو الله ته سوال ولې نه کوئ؟ هغه ویل چې د صحت زمانه ډېره وه او که د بیمارۍ ډېره ده. نو هغې به ویل د بیمارۍ خو لا کمه ده. نو ویل بیا لا سوال نه کوم. و چې دا خبره خلکو وکړه چې ربه را اوس خو دا خلک ما پورې پیشاړې کوي او ما پورې ټوکې کوي، الله ارمان روغ کړي. نو بیبي تللې وه خدمت دپاره او چې راغلې به دلته دو چیني دي، ویل پر یوه کې ولامبورې د بري نه ووسته او بس بدن یې روغ جوړ شو او دننه باطن هم روغ شو، ښکاری هم روغ شو او الله تعالی ورسره باندې مهرباني وکړه. هغې ته اشاره کوي انی مسنی الضر، یقینا رسېدلی ما ته تکلیف او بیماري، وانت ارحم الراحمین، او ته ډېر رحم کوونکی د رحم کوونکو نه. فسجبنا له، پس موږ قبول وکړو د لپاره، وکشفنا ما به من ضر، په لر که موږ هغه چې په د باندې بیمارۍ نه و، واتیناه اهله، ورکړو ته موږ کور والا د دوی، ومثلهم معهم، او په مثل د دې باندې نور هم رحمتا من عندنا، دا و مهرباني جانب زمونږ نه، و ذکر للعابدین، او ذکر او پند دی لپاره د عبادت کوونکو. و اسماعیل و ادریس و ذوالکفل، او دارنګې یاد کا اسماعیل علیہ السلام، ادریس علیہ السلام او ذوالکفل علیہ السلام. ذوالکفل یا پیغمبر دی، پیغمبرانو په لړۍ کې ذکر کړی دی، او یا یې د اویا پیغمبرانو خدمت کړی دی. کل من الصابرین، او هر یو دوی د ثابت قدمونه. وادخلناهم فی رحمتنا، دننه کړي دوی له موږ په خپله مهربانۍ کې. انهم من الصالحین، یقینا و د نیکانو نه. وظنون اذ ذهب مغاضبا، او ظنون خاوند مئی یونس علیہ السلام دی. قوم ته ویلې خبره ومنئ ګینې عذاب راځي، قوم نه منله. نو ده ته ایسته غصه شو، د سمندر غاړې ته لاړ او دلته د عذاب نښې شروع شو. او دلته قوم منډې را منډې ساتي که چې پیغمبر پیدا کړي چې ایمان راوړو د عذاب نه خلاص شو. او دی چې هلته څنګه کښتۍ کې کېناسته او کښتۍ د چپو ته لاړله مخکې نه ځي. مانډګي ویلې چېرته یو مریی دی او د خپل مولا نه تښتي، اگر ځان وښیي که دا ټوله کښتۍ ډوبېږي. به دی پاڅېد ویل زه د الله مریی یم او د الله د اجازت نه بغیر را روان شوی یم. خلکو ویل نه نه ته نه، بیا خسړی واچوه، خسړی واچوه، بیا په دره وخوت. اخر بس وې دانګلې مئی ورته خوله ووایي دی لاندې مئی ته الله ډېر وکړي چې ورشه یونس را دانګي، خو ته به یې تېری، خو دا ستا رزق نه دی، دا ستا د خېټه در پاره دی. څو ورځو یو جلخانه زه سازوم. نو بس مئی تېر کړ. نو دی په هغه تورو تیارو کې الله ته چغې وایي، الله تعالی خلاص کړ. نو ځکه وایي وظنون اذ ذهب مغاضبا، او خاوند مئی کله چې لاړ په غوسه باندې، فظن ان لن نقدر علیه، نو د خیال کو چې تنګي برانه ولي په د باندې څوک. فنادا فی الظلمات، چغې کړې په تورو تیارو کې. د مئی د خېټې تیاره ده، د سمندر تیاره ده، د وریځې تیاره ده. الله اله الا انت، لا نشته دی معبود سوا ستانه، سبحانک پاکی د تعالی را، انی کنت من الظالمین، یقینا یم د زیاتی کوونکو نه. فاستجبنا له، پس قبول کو موږ د یونس لپاره، ونجیناه من الغم، او خلاص کو موږ د خېټې د مئی نه. وکذلک ننجی المؤمنین، دغسې خلاصو موږ مؤمنان لره. وزکریا اذ نادى ربه، او زکریا علیہ السلام کله چې آواز وکړ خپل رب ته، رب لا تذر فردا وانت خیر الوارثین، ای زما ربا مه پرېږدې ما لره یوازې، او ته بهتر وراثت وړونکی د وراثت وړونکو نه. فاستجبنا له، پس قبول کو موږ د دپاره. وهبنا له یحیی، وبخښه ته موږ بچی یحیی. واصلحنا له زوجا، او درست کړه موږ د دپاره بیبي د ده، ځکه دا بیبي چې وه د 98 کالو وه. تاسو اوس اختصار ما ویلي. انهم کانوا یسارعون فی الخیرات، او دا پیغمبران جلتی بیا کوله په نیکو کې. ویدعوننا رغبا ورهبا، او رابلل به موږ لره رغبا په مینه باندې، ورهبا او دارنګې په یره باندې. وکانو لنا خاشعین، او دوی زموږ نه یریدونکي. والتي هغه زنانه احسنت فرجها، چې حفاظت کړی د خپل شرمګاه. فنفخنا فیها من روحنا، پس پوکوهه موږ په دې کې د خپل روحنا. وجعلناها، او ګرځوله موږ دې لره، وابنها، او زوی د عیسی لره،
آیتا للعالمین نخد پا دا قدرت دا پار دا مخلوقاتو ان هذه امتکم امتا واحدا دا جماعت دا پیغمبرانو ستاسو یو امت تے امت واحدا وانا ربکم وستاسو طول رب ما فعبدونی زما عبادتو کئی وتقطعوا امرهم بینهم کٹ کو دی اغکار دا دین خپل پخپل منس کری امتونو کلن الینا راجعون اریو دا دین منگا تا واپس کی دن کے لئے فمن یعمل من الصالحات سوک چی عمل کئی دینے کو وہو مومنون اوی دا ایماندار فلا کفران لسائیہی پس نبینا شکری دا کوشش دا وإنا له کاتبون او یقینا منگ دے دا پارایو لکون کی وحرام علی قریت اہلکناها حرام بنکڑے دے منگ پہ یوکری باندی اہلکناها چی منگ ارادہ کری داگی دا ہلاکولو حرام دی پی چی انہم لا یرجعون یقیناً دی با منگ تا نو واپس کیگی نو حرام علی قریت اہلکناها بنکڑے دے منگ پہ یو قوم بانی دا چی منگ ہلاک کو دوی لرا چی انہم لا یرجعون حتی اذا فتحت یاجوج و ماجوج حتی اذا فتحت کلچی اس پر روز پردیشی جوج و ماجوج لرا جوج و ماجوج روز پردیشی او دا بن ختم شی وهم من كل حدب ينسلون يبدو ده هل لول زينرا بيدون کی واقترب الوعد الحق او نزيب شي غواد رشتي ده قیامت فاذا يشخص ابصار الذين كفروا وسنا صاپا بوٹی براوتی وی سرګ دای کسانو چې کافران دي سرګ به بار پرتی وی او وی بیا ویلنا قد كنا في غفلة من هذا افسوس دے منگرا یقینا او منگا پر خبرې کې دینا بل كنا ظالمین او منگا زیاتی کون کی منگا ځان سره زیاتی کړل انکم وما تعبدون من دون الله یقینا تاسو هغه چې تاسو عبادت کوي سوا د الله نه حسب جهنم خشاک د جهنم دے انتم لها واردون تاسو باندې جهنم ترازی لو کان هؤلاء الهاتن کچردا خدایان تاسو خدایان کدا جعلی او مستوی خدایان تاسو رښتیا خدایان وې ما وردوها نبی وراغله جهنم تا وکل فیها خالدون هر یو د دې عابد او د معبود نه په دې جهنم کې به همیشئ لهم فیها زفیرون دې لپاره په دې کې زبیرګي وي وهم فیها لا يسمعون او دوی به په دې کې نه اوري الله به دې غوږونه اورېدل لري څنګه څنګه څه یو کس وایي چې زه واورم زفیر زبیرګي پیژني زبیرګي د په مزه مزه وایي دا هغه وړوکي اواز ته سره وایي او شهیق هغه غټ اواز ته وایي ما مخکې ویلی خو دلته معنا ده ان الذي سبقت لهم من الحسنى یقینا کسان چې وړاندې شوی د هغې دپاره زمونږه د طرفه زمونږ نه ښه کلمه اولئک عنهم اولئک عنها مبعدون ای به دا د دې نه لرې کفار دا اعتراض وکړو چې د عیسی عبادت شوی ویلاو د عزیر شوی ویلاو د ملائکة الله شوی ویلاو به ډېره ښه شوه ډېره ښه شوه جي چې موږ سره په جهنم کې عیسی او ملائکة الله او عزیري نو پروا نشته نو الله جواب وکړو ان الذي سبقت لهم من الحسنى هغه کسان چې وړاندې شوي د هغې دپاره زموږ د طرفه د نیکۍ فرمانه اولئک عنها مبعدون دا بر جهنم نه لرې وي لا یسمعون حسیسها نه به اوري هغه چغار او چنکار د دې جهنم وهم فیما اشتهت انفسهم خالدون ای به دوی پای کې چې غواړي د دوی نفسونه د خوشحالو نه همیشه همیشه لا يحزنهم الفزع الاکبر نه به غمجن کوي دوی لره هغه غبراهټ لوی وتتلقاهم الملائکة ملائکه بری سره الله فرشتي او ورته وایي هذا یومکم الذي کنتم توعدون دا ستاسو هغه ورځ ده چې وایي تاسو سره وعده کېدی شوه د خوشحالۍ یوم نطوي السماء هغه ورځ یاده کوي چې راټول به کوو موږ اسمان لره اسمان به موږ راسې راټول کوو که طی السجلې په شان د راټولولو دا کاغذ باندې للکتب علی الکتب څنګه چې سړی لیکونه وکړي او بیا دا کاغذونه یو بل نه سره راتاو کړي دقه صبر اسمانونه موږ یو بل نه راتاو کړي کما بدأنا اول خلق نعیدو کما څنګه پیدا کړي موږ تاسو اول ځل نعیدو دقه څه بیا دوباره موږ واپس کوو مطلب دا دی نا سنتا سر تور سر خپې خپې بربند توغړ
وعدا علینا دا د وعده په منګه باندې نا كنا فاعلین یقینا یو منګه کوونکی ولقد كتبنا فی الزبور یقینا لیک کړی دی منګه په زبور نومي کتاب کې بعد ذکر پس یاد اولنا خلق لدا وعظ و نصیحتنا اگر خبر سره په تورات زبور کې چې ان الارض يرثها عبادي الصالحون زمکا په وراثت سره وړي بندگان نیکان زما اخر کاروا د زمکا عیسی علیه السلام او د مهدی اخر زمان په کې راځي ټول دنیا زمکا ان فی هذا لبلاغ لقوم عابدین یقینا په دې کې یو ډېر لوی تبلیغ دی او لوی وعظ دی لپاره د قوم عبادت کوونکي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین نه دی لېږلی موږ تعالی را مگر مهرباني دپاره د مخلوقاتو تعالی موږ دغه آیات دی چې دا ناطقوانان ډېر وایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین دا خپل د نعت د وزن سره برابروي دا جایز نه ګورې دا قرآن به د لوبو په شکل نه وایي قل انما یوحى الی وای خامخا وحی کیږي ما ته د دې خبرې چې انما الهکم اله واحد چې معبود تاسو معبود یو دی فهل انتم مسلمون آیې تاسو گردن نهاد کنه فإن تولوا کو دې راس کوي فقلت ورته وای اذنتکم علی سوا زه خبرداري در کوم تاسو په برابرۍ باندې وإن ادري ما ادري اقريب ام بعيد ما توعدون چې آیا نږدې دی او کلر دی هغه عذابونه چې تاسو سره وعده کړي شي انه يعلم الجهر من القول یقینا د الله پوهیږي په زوروالي باندې د وینا نه ويعلم ما تكتمون او پوهیږي پای باندې چې داخله کې پټي وإن ادري لعله فتنه ان ادري کنه پوهیږي لعله فتنه لكم ومتاع الى حين ان ادري آیت پوهیږي لعله کې دې شدا فتنه و یواز ماشي تاسو لپاره ومتاع سامان د پیدي یو ټیمه پوری قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون قال رب یا قل رب دواله ټیک دي هو یا رب احكم ای زما رب فیصله وکي یا قال وی رب سا قال رب احكم وای فیصله وکا اے زما رب فیصله وکا په حق باندې وربنا الرحمن رب زمونږ په اندازې مهربان دی المستعان امداد غوښتې شي په دبانی علامات صفون پای باندې چې داخله کې بیانې واخر دعوانا